کې به د ځان یو په دوزخ کې به په ځان یو دلته مینه کول غواړي دا دنیا د یارانې ده ډېر زیات محترم منیر بنیري صاحب بازار به د کلیو باندې نه خونړی وي رنګین مازدیګری به د شپې نه خونړی وي ولس که یې هم داسې د غفلت په خوب وده وي په سوات پر روان سیلاب د دې نه خونړی وي بسم الله الرحمن الرحیم ډېره مننه د دغې مشاعرې د ټولو راجوړېدونکو ملګرو او بیا د ساحل صاحب او د عابد صاحب ډېره زیاته مننه چې دومره د لرې نه راله او تاسو له موږ له وخت راکړو ساحل صاحب ډېر لوی شاعر او ډېر لوی سړی دی زما په دې وړه خوله باندې د هغه صفت کول دا به ډېره ګرانه شي خو دغه یو سړی زموږ سره پاتې دی نو د ده چې څومره زیات قدر وکړو څومره یې زیات ونازو نو ډېره ښه به وي زما غوندې وړوکی سړی د دې د مخې شعر ویل دا ډېره ګرانه خبره ده خو بیا هم دغه زما مینهوال دي نو که څه شعرونه نوي درته ووایم او څه ته زاړه ووایم نو په دغې باندې به مې وبښئ یو دوه شعرونه دي چې دا نرخزي دي په والله که د سړي بچي دي دا نرخزي دي په والله که د سړي بچي دي خان ښه سړی دی خو دا سپي ډېر د سپي بچي دي دا نرخزي دي په والله که د سړي بچي دي خان ښه سړی دی خو دا سپي ډېر د سپي بچي دي دا چې پښتو کوي د دوی مازغه خراب دي دا چې پښتون کوي د لیوني بچي دوه شعرونه د دغه نور وایم چې دوی په مولا او په مولا کې فرق نشي کوی زما د دې شمګور لس سره په دې نه لګي فلسطین ویني خو تیرا او باجوړ نه ویني د دوی د لرې نظر لګي د نږدې نه لګي په مولا او په مولا کې فرق نشي کوی زما د دې شمګور لس سره په دې نه لګي فلسطین ویني خو تیرا او باجوړ نه ویني د دوی د لرې نظر لګي د نږدې نه لګي یو غزل درته وایم چې زه چې کوم سړي ویستلی یم له خوبه دی خبره نه و زما د لیونتوبه دا سړی زما د مخې نه پناه کوي ګنې زه پسې وځم له سړیتوبه دا سړی زما د مخې نه پناه کوي ګنې زه پسې وځم له سړیتوبه په ریښې ریښې جامو کې مې تېر کړی هیڅ ارمان به دې رانشي ماشومتوبه په ریښې ریښې جامو کې مې تېر کړی هیڅ ارمان به دې رانشي ماشومتوبه زړه په ناز او په ادا یې دوکه نشې ته پوهېږې نه د دې خلکو په لوبه که رښتیا په منیر جان باندې مین وي تربونیره به پیاده راشي له جوبه دغه څو شعرونه نور چې په سر د دار ووایه نن ښه په چار ووایه زه به ټپه وکړمه ته یک هزار ووایه پښتون دی ځان وژني خو ورته ښامار ووایه زما کار ما ته پرېږده خپل کار ته کار ووایه په ما دا ځینې الزام استغفار ووایه په ما دا ځینې الزام استغفار ووایه او دغه درې څلور شعرونه درته نور وایم چې متورې نن یې زیمه ډاله اوس غرې راوباسه پښتونه مه پردي جنګ له لښکرې راوباسه الله درله د سرو سپینو نه ډک وطن درکړی تکړه شه له دې غره نه ملغلرې راوباسه دنیا سپوږمۍ ته وخته اوس لمر ته لاره ګوري ته کښېنه په خبرو کې خبرې راوباسه دنیا سپوږمۍ ته وخته اوس لمر ته لاره ګوري ته کښېنه په خبرو کې خبرې راوباسه د ښاره چې درغلی وم بنګړي مې ودروړي د کلي نه راغلی ګورګورې راوباسه مزدورانو ورځ د دغه دوه درې شعر د مزدورانو ته ډالۍ وي چې لرې ګلمې لکه د سپي په ډېرانه ونه خورې زمري مړه د لوږې ښایي خو واښه ونه خورې لکه د باز غوندې تر خپله ښکاره وږی ګرځه مردارې غوښې په بچو لکه کارغه ونه خورې په وړو خلکو دومره لوی بیسته نشته اجل ځان له پې زړه ونه خورې ما له پې مازغه ونه خورې
لکه یو زوړ نظم درته ډالۍ کوم اخرت چې مین د مور په غېږه کې سر یې رغیا دی په ټوکو کې رښتیا دی او په زړه کې په خندا دی ستا خوښه زما خوښه ده خو خپله درته وایم که داسې دې ونه پېژنده بله درته وایم ګودره د جینکو ډک وي خو دنګه پکې ګوره په کړوړه شهزادګۍ په خوی ملنګه پکې ګوره جامې به د همزولو د جامو نه قیمتي وي پوره په پوره 12 پۍ د یو مړوند بنګړي وي دا توره شپه باڼه به یې د ورځې غوندې ښکاري د سترګو په دې تور کې به یې وریځې غوندې ښکاري پرېښودې به یې سترګو لکه ګې وګې لکۍ وي شین خال به یې ایښودی خاص د وروځو په بلۍ وي په شونډو به یې خپله قدرتي سرخي ښکارېږي له ډېرې نازکتیا یې اننګي سرخي ښکارېږي که لاس دې ورله ورکړو نو لاسونه یې اوبه دي ویښته که یې چرې ښکاري نو نري غوندته کې سره دي د ځمکې په سر ګرځي خو جولې دي خدای بو خبرې که یې کولې نو سندرې دي خدای بو تندی یې داسې روڼ دی چې انسان پکې ښکارېږي سپین مخ یې آینه د ټول جهان پکې ښکارېږي که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جنکۍ یې د پیسا که دنګې دي خو داسې د چینار برابر نه دي دا نورې جنکۍ یې د پیزار برابر نه دي په تلو کې یې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانه یې سره وي په تلو کې یې منګي ساره نو دوه به یې په سر وي درنه باچاخانه یې سره لوپټه به یې په سر وي بس ما د دې او دا زما په نوم کا ورازه که خوښه دې شوه ګورې رامعلوم کا ورازه زما او ستا نه نشي خو چا نورو ته به وایم سپوږمۍ به پې جرګه کړم او ستورو ته به وایم رباب به پسې وټنګوم ریبار به پسې ګورم مالداره دي نو څوک نه څوک مالدار به پسې ګورم څوک یار به پسې ګورم قصه لار به پسې ګورم که نه کېده نو داسې بې واده ښیمه مورې خوبونه دي او وینم په یوده ښیمه مورې زما نه نشي نورې نورې نه شونډې سرې نه سترګې تورې بیا که زما زړګي ته ګورې ما له واده مه کوه مورې ښځې د میندو نه زامن جدا کوي سترګې راوورېدې زړونه مات شو لکه بنګړي د چا لوزونه مات شو د شرابیانو مرابیانو جنګو څه ګیلاسونه میلاسونه مات شو دا لیونی هلک راوګرځوئ د جینکو پسې سټونو مات شو د ځانه ورکه الله دې زموږ د زړه وبکه و د بنګلې د سره لکه ګورې په وار که جینکۍ وبوله ځینه ګورې په وار که جینکۍ وبوله ځینه زړونه یې ډک شوي د خفګانه وینې یې څاڅي له ارمانه په بنګو یاد میرزا خانه وچلما راواله خماریان راغلی چلما راواله خماریان راغلی څنګه ونچاودې څنګ زړه کاڼې د اوسپنې د غره وې په ناواګۍ کې وبنه وې د میمونۍ د وینو راغله د سیلابونه د میمونۍ د وینو راغله سیلابونه دروغ دروغ رښتیا رښتیا یي غیراتي خلک خلک ستایي پېغلې را دا سندرې وایې و د باغ منیر د جرمنۍ ټقه راځینه د باغ منیر د جرمنۍ ټقه راځینه په خوله یې مسلسل دعا وه والله که ټکې ورخطا وه مورې د ځان سره لګیا وه او رامداد د تېښتې سړی نه دی مړ به وینه رامداد د تېښتې سړی نه دی مړ به وینه یا لیونیه په والله والله که انډیواله مې ده یا لیونیه په والله والله که انډیواله مې ده مینه نه ده د شعرونو شعرونو مینه واله مې ده